دوا پیوړې لوبډلې بسره مخامخ کیږي یو د ناو کینګ بل بل قناری کرکټ ټیم ګور چې ټاسو ګټي شیر خو د سو کول کی ګور چې ټاس دې د ناو کرکټ ټیم لوبډلې لوبډلې بسره ګټلې سپریکټ کې ستړي مې شخره خلاص زنده به سلامت بشي ټاس شما بردین شما چی انتخاب میکنین بیټینګ یا بولینګ بیټینګ انتخاب میکنین که هدف ما تا 1.5 ساعت 160 باشه که تیم مقابل زیر تاثیر خود بریم دینینگ سودو ما میچ به نام خود اعلام کنیم کدام تغییرات نه بیٹسمن ها نه بال را تغییرات کدام خاص تغییرات نوردیم خو یک چند نفر آوردیم که خو در بخش بالینگ و بیتینگ دیگه تا کدام خاص تغییرات فعلا نوردیم که وقت خوش برتون میخویم رازوده پل قنور کرکت تیم کپتن تا شدی سه پلان مندر آقلی سرده میشه خراب لاز مانه خیر شکر توس دوی ګټلو توس ته د بولینګ پر دعوت درکې دوی بیټینګ کوي نو توس کچیر توس ګټل توس سره پر ګټه کوله موږ بیټینګ انتخاب وو خو زم توس بیلل ان شاء الله مشکل نه ستو موږ خپل اسه کو تر سلو پوری ان شاء الله راشي او نسو دوی یو سلو 50 وای خه لو به داسه معلومی کې پکې س تغیرات سنی پلیران سره شتر سره نه تین من نه ستو پکې خو چون سره غوړو دیو ته مې ورسته موږ سره پاتې شي لمنونه کېله اول اننگس پیل کی گی بالنگ پارا جان سے بھی تو خب شوائے اسٹرائک کے متاثر والا اور دے اول بال بڑے بڑے چکر روزی گردہ بال سنگ ترسر کی گیستا بال اول اوور دویم بال دے جان سے بلخوا اسٹرائک کے متاثر اسے پورے کبھی منڈی نہیں دے روکلی خیستہ شارٹ بال دے بڑے بطرف فیلڈر موجود سلو ریزا بال دے جان سے بلخوا ترسر کی گی اول اوور سلور منڈی سٹرائک کے متاثر والا اڑتا ہے خائستہ شاٹ پز رو پورے شپگیزا سلورم بال دی جان زیب لخوا سٹرائک کے متاثر والا اڑ منڈے لس خائستہ شاٹ پز رو پورے شپگیزا پر نپسے شپگیزی بال سٹرائک کے مرزا والا اڑ منڈی ولس خائستہ شاٹ بال پہ ہوا کے تاہم شپگیزا ویم اور سلورم بال دے برکت لخوا سٹرائک متاثر ولاڑ خائستہ شاٹ بال پہ ہوا کے شپگیزا لخوا سٹرائک متاثر منڈی نہ ہوشت کیچ امکان داہم کیچ آؤٹ دریم اوور دریم بال دے سپر اوور دے بجیب لخوا سٹرائک مرزا ولاڑ خائستہ شاٹ بال بڑے بدراف سلوریزا لاس بال دے سپر اوور دریم اوور سٹرائک ہجرت خائستہ شاٹ بال پاوا کی فیلڈر موجود تو دیسرا ہم کیچ آؤٹ سلورم اوور اول بال دے برکت لخوا سٹرائک مرزا خائستہ شاٹ بال بڑے بطرف سلوریزا سلورم اوور سلورم بال دے برکت لخوا سٹرائک مرزا منڈا تے سلویخت چینج آف فیس بال پزڑا پورے شپگیزا لاسٹ بال دے برکت لخوا سلورم اوور سٹرائک مرزا منڈی وہ پنجوس چینج آف فیس بال بال پاوا کے شپگیزا لاسٹ بال پنځم اوور د مجیب لخوا سټرایک مرزا ولاړ منډه سلور شپته خائسته شاټ بال په هوا کې فیلډر موجود دې سره هم ډراپ کیچ او سلور ریزا شپږم اوور دویم بال د امین لخوا سټرایک مرزا ولاړ منډه نه شپته خائسته شاټ بال په هوا کې فیلډر ترلان دی کیچ اوټ شپږم اوور سلورم بال منڈیا بیا سٹرائک مرتضا ولاڑ خائستہ بال بال بڑے بدراف سلو ریزا شپگم اور لاسٹ بال دمیل خواہ سٹرائک مرتضا ولاڑ منڈیا بیا وائٹ بال مس فیلڈنگ بال بڑے بدراف سلو ریزا اوم اور دویم بال دے مجاہد لخواہ سٹرائک ریحان منڈی نہ ہویا گردہ بال سنگ ترسا رکھی گی کیچ امکان کیچ آؤٹ اوم اوور لاسٹ بال دے مجاہد لخوا سٹرائک ابراہیم ولاڑ منڈے نہ ہویا چینج آف فیس بال بال بڑے بطرف سلو ریزا اتم اوور پنجم بال سٹرائک ابراہیم ولاڑ منڈے سلو رتیا خائستہ شاٹ بال بڑے بطرف سلو ریزا اور لاسٹ بال دے مجاہد لخوا سٹرائک ابراہیم ولاڑ منڈے دونوی دیسرا ہم کیچ آؤٹ اور دویم بال دے مجاہد مجاہد لخوا سٹرائک مرتضی ولاڑ خائستہ شاٹ بال بڑے بطرف سلو ریزا لسم اوور دریم بال منڈے شپگ نوی سٹرائک مرتضی ولاڑ
ګوردا بال څنګه تر سره کیږي؟ خاستا بال رن اوټ اوټ او دې سره هان اتلې ویرانس د ناو کینګ لوبډل وکاو لس رن ځبا د بیټ ګورځول سره کمیږي ټارګټ نه هاتیا یو تمې ورسره موږ سره پات شي د پل کندوري ټیم لخوا سټرایک کې سمي ولاړ دی بولینګ طرف نه هجرت نه خوب شوی ټارګټ نه هاتیا ګورشي دا چیس کولای شي کنه اول بال بډبل چکر راځي خاصتا شارټ بال بډه بدر افتا هم سلوریزا اول اور دریم بال د هجرت لخوا سټرایک محبت ولاړ منډي پینځه خاصتا شارټ بال بډه بدر شپګیزا اول اور پینځم بال د هجرت لخوا منډي اول سټرایک محبت ولاړ خاصتا شارټ سټریټ شارټ سلوریزا ویم اور دویم بال د بدر سره لخوا سټرایک محبت منډي اتلس خاصتا شارټ اوف ټامپ شپګیزا بال د دویم اور د مدثر لخوا سټرایک محبت پزړه پورش پګیزا دویم اور سلورم بال منډي دیرش سټرایک محبت تر دې د پورې خبرې ډینګړې محبت خاصه کټ شاټ بال بډې بدر فیلډر اور پسې سلوریزا لاست بال دویم اور منډي شپک دیر سټرایک محبت ولاړ خاصه شاټ بال بډې بدر سلوریزا دویم بال د هجرت لخوا سوپر اوور سټرایک سمې ولاړ بولډ اوټ سوپر اوور پنځم بال دریم اوور د هجرت لخوا سټرایک محبت ولاړ خایستا اوور شوی د هجرت لخوا خایستا شاټ بال بډې بدر سلوریزا سلورم اوور د پاره ابراهیم انتقام شوی سټرایک زبی منډې نه حاصل وخت خایستا بال سلورم اور دویم بال د ابراهیم لخوا سټرایک زبی منډه نه حاصل وخت خاصتا شاټ پزړه پورش پګیزا سلورم اور دریم بال د ابراهیم لخوا سټرایک زبی منډه پنځه پنځوس خاصتا شاټ پزړه پورش پګیزا پنځم اور د بارا بدل سره انتقام شوی سټرایک زبی منډه سلور شپته خاصتا شاټ پزړه پورش پګیزا پنځم اور دریم بال د بدر سره لخوا سټرایک زبی منډه اویا ګوردا بال څنګه تر سره کیږي چنج اف فیس بال کیچ اوټ اور لاست بال د بدر سره لخوا سټرایک اجي منډه سلور اویا چنج اف فیس بال خاصتا شاټ بال بډه بدر فیلډر موجود شپګیزا شپګم اور دریم بال د مرتضی لخوا سټرایک اجي منډه دوا اتیا خاستا شارټ پزړه پورش پګیزا شپګم اور سلورم بال د مرتضی لخوا تر سره کیږي سټرایک اجي ولاړ منډه اتا اتیا خاستا شارټ بال باو کې فیلډر موجود دی سره هاب ډراپ کیچ پل قندوري کرکټ ټیم وکولای شوای چې یاد هدف پشپګم اور کې چیز کی مننه دلی دوم سخم